حقنا ظلمنا انسانانو سره د دین مون نزانو ساتو زمو محترمونو نن چې د ارچا په غاړه کې پر دې حق روپ ته په دې جون کې ادا کړي نن موقدا سبب والله ایسم نه الله نبی فرمایي قیامت پر مې وسړی راشي د بل انسان یو لیش زمته به اعلان کړي یو لیش داخله بریدونه خوځي کړه د خپل ټول لګو خوځي الکه په دې سکی بدي مستعمل سمر ډیر بلکې استعمال ز بربادی کې دې سره برکت پتی دي د الله نبی فرمایي الله سبحانه و تعالی بو تدریب بدل کی اوس مکه په دې غاړه کې ور واچي دا عذاب اوس نو درځوا اوس په شرمی کې کوم خلک مور ته ګوري لکه دا خو نه نه چی سم کنه دا خو تل حج نه کړو دا خو عمرې له بچو دا خو نه چی سم دې کنه دا خو صدقې جوړ کړې دا خو نه سره دې دا خو چې غډیر او جمعات کې مناسو تلاوت نه کول دا خو نه سره دې الله اکبر دې شرم نه دې الله دې تاسو ټول وسه زما محترم ورونو پر دو حق ورو تاسو له مخه ته وای یاد ساتي ګورا دا هیڅ کله تعالی خیر نه راوړي دا هیڅ کله تعالی ګټه نه راوړي دا تعالی ستا مال او اولاد له فائدې نه راوړي دا ټول په ټول تاوان دې زما محترم پر دې حقونه ادا کول تقوا وزن کې دا وستل او د ګناهونو نه هم چې الله حقونه رانه برباد نشي عمرانه د بندگانو حقونه برباد نشي.